قال فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل ان يقول ما قاله؟ قلت لا. قال فهل يكذب؟ قلت لا. ونحن منه في مدتنا ندري ما هو فاعل فيها. قال ولم تبكيه كلمه اوثق فيها شيئا غير هذه الكلمه. قال فهل قاتلتموه؟ قلت نعم. قال فكيف كان قتالكم اياه؟ قلت الحرب بيننا وبينه سجال ينال منا وننال منه. قال ماذا يقولكم؟ قلت يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا وتركوا ما يقول اباؤكم ويقولون بالصلاه والصدق والعفو والعفاف وسيرتي. فقال ابتلت مالك له سالتك عن نسبه فذكرت انه في كل نسب وكذلك رسل تبعث في نسب قومها. وسألتك هل قال أحد منكم هذا القول فذكرت أن لا. قلت لو كان أحد قال هذا القول قبله فقلت ودلني يأتسي لقبر بي قبله. وسألتك هل كان من آبائه من ملك فذكرت أن لا. فقلت فلو كان من آبائه من ملك قلت ودلني يكتب ملك أبي. وسألتك هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال فذكرت أن لا. فقد أعرف أنه لم يكن أعرف دا صيغة دا كذي عرف عرف أعرف تيك دا عرف يعرف ضرب يضرب باب دي فقد أعرف تيك دا أعرف أنه لم يكن يذر الكذب على الناس ويكذب على الله. وسألتك أشرف الناس اتبعوه عن ضعفاؤهم فذكرت أنك ضعفاؤهم اتبعوه وهم أتباع الرسل. فسألتك يزيدون أم ينقصون فذكرت أنهم يزيدون وكذلك أمر الإيمان حتى يتم. وسألتك أيرتد أحد استخف لدينه بعد أن يظهر فيه فذكرت أن وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب. وسألتك هل يقدر فذكرت أن لا وكذلك الرسل لا تقدر. وسألتك بما يأمركم فذكرت أنه يأمركم أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وينهاكم عن عبادة الأوثان ويأمركم بالصلاة والصدق والعفاف. فإن كان ما تقول حقا فسيملك موضعا قدمي هاتين وقد كنت أعلم أنه خالد ولم أكن أظن أنه منكم. فلو أني أعلم أني أبرز إليه لتجشمت لقاءه ولو كنت عنده لرسلت عن قدميه. ثم لعلي كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بعث به مع دحية الكلبي إلى عظيم بصرى فلقاه عظيم بصرى إلى هرقل فقرأه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. خسر كم زي دي ثم قال لترجمانه دوقا آجي فخلي أرضي وخا سيومينت. قلت بل يزيدون. قال فهل يرتد ذلك؟ قلت ما اوي. قال اوي هرقل. قال زمير هرقل تراجيري اوي هرقل. فهل يرتد احد منهم سخطة يا سخطة لدينه بعد ان يدخل فيه؟ هل يرتد آية واپس كيجي او قصد دوينة آیا واپس کیگی او قصد دوینا سختتن یا سختتن کراهیتن لدینه ہی چی او سڑی دا دا پا دین کے پا اسلام کے داخل شوی او تے واپس شی خو واپس کے دل پڑی رجوحاتو دی یا واپسی پا دے وجدا چی دے دا مال پا تمتلی و مال ملون شو واپس شو دے دا خز پا طلب کے تلی و چی دبا خزا و کم خزا ورطا ملون شو دے کور پس خپاو بچو پس خپاو نا چی دا دین اسلام بدی شی چی پا دے وجہ واپس شی چی دیو یر دا خو اسلام منخ دین گانا او دا خو اغا دین ندے دا سی نو حال یرتد دو آیا واپس کی گی یو کس دا دوینا منہم دے مرگر اتراجے دے دا چی دا دکم مرگری دی دعفا سختتن یا سختتن دا پارا دا کراہیت دا دین دا دی رجل چی رسول اللہ مبارک دے وہ پس دا غیر نچے پاکی داخلی یو خدا چی منافق دے پاکی داخل ندے اسے سب نور و مقاصد اللہ تلے دے نو گورا دا حرقل و خیارتوب تی معلوم شکر مطلق ارتدادی و نوی اگا ارتدادی اوے چی دینی بدی شی یعنی مقصد دا دا دے چی دا گورم چی را دا دین حق دے کا باطل دے نو بعد کسان مرتد شیو لکا عبید اللہ ابن جحش وغیرہ واغا دا دین دا وجہ ندی مرتد شوے
هغې د نورو شیانو د وجې نه مرتد شوي دي. هغه دا دی چې مطلب یې دا و چې زه مدینې ته لاړ شم، مال دولت هلته بیماری میماری پر هغې ټینګ نه شو راوتښتېده. که ستاسو خیال و نو یو سړی ایمان راوړو په نبی علیه السلام یو بنډیسي مشکات کښته او ترمیزي کې به هم راشي. نو رسول الله مبارک یې تپوس له ورغې، نو چې تپوس له ورغې نه هغه ورته یو عقل نه بیعت ما سره بیعت کې خاله و که نه جوړو. نو حضور پاک وی نه قاله ولې حکم په بیعت کې. هغه دا خیال و چې ګنې دا د اسلام دا بیعت هم دا ګډو چیلو دا غشتو په شان دي. هغې کې خلک چې خوښ یې نه قاله و کې دې کې به مې قاله وکړه عقل نه بیعت. نو رسول الله مبارک وی نه جوړو غریب داسې پرېوت په مدینه کې چې سم بیمار شو. نو بس شپې واپس لاړ. نو حضور پاک فرمایل دا مدینه توابه و طیبه ده او دا ګند وباسي تنفی الخبث کما تنفی النار خبث الحديد. نو بعضې خلک داسې شي ناجوړه شي لاړ شي. نو چې کوم تلی دي د هغې تتبو شوی دی، هغه د څه د وجې نه تلی دي؟ هغه د دین د کراهیت د وجې نه دي تلی، چې دا دین صحیح نه دی او د اسلام ښه مذهب نه دی. د هغې یا خو راغلی د څه مقاصدو د پاره و چې زمونږ به واپس شو او مونږ به د مسلمانان ځان سره ګڼ شمېر واپس کړو. به وایو چې ګوره دا مونږ ځو، لکه یو کس چې روان شي نورو مسر دوه څلور کسان لاړ شي. بعد یې داسې وي په یو مدرسه کې داخله کړي خو څه مقاصدو لپاره یې کړي، چې دا ته لاړ شه داخله وکړه ځان سره پنځه شپږ ملګري بیا راوباسه بلې مدرسې. دا هم یو طریقه واردات دی. بلې مدرسې والا ورته وي ته لاړ شه داخله وکړه دوه څلور یې تیرې کړه، بیا وایي چې مړه دا خو دا چل دی او دا خو لنګر خراب دی او دا سبق خراب دی، نو به څلور پنځه به ځان سره نور هم راولي. دې ته طریقه واردات وایي. بعد محتمماتو کې دا طریقه واردات وي. نو داسې بعد منافقین برال ظاهر کې به د اسلام دعوه وکړه، بیا به ځان سره نور مسلمانان ګډوډ کړه چې دی چې. نو دا هوښیارتوب دی چې د بلې وجې نه نه د چا د وجې نه چې دا دین یې بدي، ځکه دی خو معلومات د دې پیغمبر کوي. نو چې دین یې حق پیغمبر رښتونی دی او چې دین یې باطل دی پیغمبر باطل دی. او بیا څه بعد ایت خوله لفظ یې ویلی دی که پکې داخل نی هسې تماشې لتلی او داخل نی هسې ګورو چې څنګه دی ظاهر کې به اسلام قبول کم ولا باطن ته اسلام نه دی کوس شوی. ام تې ووته څو تې ووتل هغه خلق عبید الله ابن جحش والا چې هغې د ښځو د مال دپاره تلي و مال میلول شي واپس راغلل، هغه خلق چې د مسلمانانو په زړونو کې شبهو پیدا کولو دپاره تلي دي منافقینو واپس راغلل، او هغه خلق چې پکې داخل نو صرف ظاهري د اسلام دعوه کړې وس مقاصد له هغه هم ته ووتل. څونه هوښیار دی. قلت ما وی لا الفضل ما شهدت به الاعداء. دی وخت کې ابو سفیان کافر دی او د مکې د کافرانو مشر دی او د رسول الله مبارک سره مخامخ په محاذ ولاړ دی. غزوه احد کې دی قومندانو د کافرانو، غزوه خندق کې دی، بدر صغرا کې په دې ټولو کې، او د حدیبیه په مسله کې چې نه پرې خود دی مشر و جرنیل او اویلا تصدیق کوي چې نه داسې څوک نه دی واپس شوی چې هغې د پیغمبر په دین کې نقصان را وباسي. داسې څوک هم دری پاتې شوی چې څوک راغلي دي نورو مقاصدو لدي دا نه ور هغې په خپله تصدیق وکړه. قال هرق الله ته وی هل کنتم تتهمونه بالکذب قبل ان یقول ما قال. آیا تاسو تهمت لګو په دره دروغ مخکې د هغې نه یقول ما قال چې دی وایي هغه چې بلکې یقول مانا د ماضي به وروسته ما قال دی او حکایت د حال ماضیه به کو پس د هغې نه چې د وی هغه چې وی وی د نبوت نه مخکې ته اوس خو شه دی هغې ورته څه وایي. هغه ورته وی هو ساحر کذاب. چې دا تپوس یې وکړو نو څه وایي ورته؟ بل هو ساحر کذاب. نو ابو سفیان هرقل دوی ته ما کنزل ولا نه راسته چې خلکو ته کنزل کې دی وخت کې غوستا و سره دشمنی دروانه ده، ځکه د نبوت نه مخکې ما ته وایه په ده تهمت وکړه. نو ته دروغ صدور خو لوی و خیارتوب د هرقل ته دا بادشي په مقلتوب نه کېږي. بادشي په څه باندې کېږي؟ هو خیارتوب کېږي. قمقل سړی بادشي نه شي کول په نیمه کې به پرېږدي او تختی به او قمقل سړی به روزانه یوټره نه اخلي بادشاہ نشی کولی. بادشاہ د چا کار دی لکه د هوښیار سړی دا ګوره هوښیار دی که څه وایي؟ تو تهمونه لفظ یې راوړو
متهم بالکذب چې عملی دروغ خو پرې دا وا تهمت پښته کې نشتا بای سړی صراحتن دروغ وی خلکو ته پته ولګی چې دا کاذب دی او بعد دی چې خلک په تهمت لګی داسې صراحتن دروغ په معاشره کې نی معلوم شوی او خلک وی دروغ جن دی هغه شته کې نشتا دا تاسو ته کوي بل هو ساحر کذب نه وی تبا کنزل ولا خو دی نو چې سکندل کې دی وخت یو استاد دشمنی ده د دې نبوت نمخ کې خبره کومه نو سوای چې حال کنتم تتهمونه تاسو تهمت لگاو په د په دروغ مخ کې دا غینه ان یقول حکایت د حال ماضیه کا چې د اوه ما قال قلت الله بلکې چې رښتیا دی نو دی ټولو د صفا په غونډه چې د نبوت اعلان وکاو او لا خلکو ته پدنه و چې نبی دی نو ټولو په یو جبه ویلو چې صادق و بین او چې کوم وخت کې بیت الله شریف جوړېده او د حجر اسود پکې خودو کې جګړه رااله یو قوم وی زب ایک دم بل وی قوم بزی مشر وی زب ایک دم نو یہ جگڑا رالا نو فیصلے پدے کو چ سار وقت جمعہ تا سوکرا غی اختیار بداغی نو نبی رسول اللہ مبارک راغی نو ٹولو پ یو جب آواز کو چ جا الصادق الامین جا الصادق الامین نو دی خو بدے لفظ مشور ما ویلا ورا او خیار تو تو نو دے سو ظاہر کی عبارت النص نہ خدا معلوم شوا کہ د نبوت نمخ کے پد تہمت د دروغ نو دلالت النصر دے سو معلوم شوا شابتے دلالت النصر قوی بھی کنا هغه دا چې عملی دروغ خو په طریقې ولا نه دی ویلې تهمت پینشته داغ د دروغ پینشته عملی خو په طریقې ولا نه دی ویلې قلت لا او د جواب کې د داسې تپوسونه ته اوکل چې دې دروغ ویلیم نشي داسې تپوسونه کده وی چې او د دین د کراهیت توجه او څوک کسان تللی دي حیره قلبې تر کو څوک تی من هم د جواب نو بیا او کدل تکې وی چې تهمت د دروغ په یو کنه د نشو ویلې ځکه چې دی پر صادق او امین او کوي چې نو ویلې دي نو هر رقم التخام مها تاسو کو هاي کم دی ویلې نو داسې تاسو تاسو نه کوي چې دی به نیک سید رواني په جواب کې دی یو قابل خو کجربیم نشي کولې قالا هر رقم سوي ابو سفیان تا دی وته وی هل یغدرو دوکا کوي او کنه کوي دوکا کوي کنه کوي نو دلتا ابو سفیان پکې یو شی ورو شغاو دی وی قلت ما وی چې لا دوکا خونه کړې دام داسې تپوس یو کو کچرته دی وی چې او دوکا باز دی دوکې کړې دا خامخا به رقل تپوس کو خای غدري بیا جواب وسره او خای او ونحن منه فی مدة من ددن په یو مده د صلح کې یو لسکال مو سره یو صلح په حدیبیه کې اوس کړې نحن منه من ددن د د د طرف نه په صلح کې یو چې د موږ سره صلح وکړه د د د طرف نه او دا هم څه عجیبه لوبیا وکړه و نحن منه چې صلح درخواست د کړې دی موږ نه دی کړې نحن معه یو نه وي نحن معه یو نه وي نحن څه منه د د طرف نه صلح شوی ده د درخواست وکړه نو ظاهر کې خو د پیغمبر علیه السلام بدی وی چې موږ سره جوړ نه کوله خو دو کوله خو په حقیقت کې دا د پیغمبر مبارک حسن خلق دی دا د حضور پاک سچې دی لکه حسن خلق دی په یو موده د صلح کې لا ندري مونږ ته پته نه لګي ما هو فاعل بها چې دې بس کوي په دې کې دوکا به کوي کبه نه کوي دوکا به کوي کبه نه کوي اوس نه دوکا ونه کی مونږ سره صلح وکړو نه غهاني حمله را باندې ونه کی قال هر قل س د ابو سفیان سوي وی دا یو ټکه مې پکې وردن نه ک بل مې سوردن نه خدام د پیغمبر باندې تهمت خونه دی ولی د مستقبل خبره ده یہ صلح مو کڑے دا چی دوکا بکی کبا نکے دا پوٹے نے نو سوئی قالا ابو سفیان وئی ولم تمکنی ممکن نشو ماتا امکانی یمکنو امکانن دوالا ویلی شی تمکنی ویلی شی تمکنی دوالا مانا دا تکم امکانی یمکنو امکانن ممکن نشو ماتا یو کلمہ یو کلام دا کلمین مراد کلام مراد دلتا نا کلمین اگر مانا مصطلح دا مراد الکلمة لبزن رضی علمان المفردین لدينا ما يتكلم به مراد دي ما يتلبز به تي مراد دي چه کلام دي بحث دي تقریر دي اے قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا نو کلمہ خو مراد تی مفرد نا مراد کلام تی مراد لا مبدل لکلماته دا اللہ فیصلی دا پارا سوک بدل ان کی نشتا یا موائیو کلمت الشهادت نو کلمه خو نه اخو کلامان دی کلمه التوحید اخو کلام دی
نو د کلمې دلته معنا لغوي مراده ده چې ما یتکلم ای ما یتلفظ به. اصل کې په لغت کې کلم جرح ته وایي، خو دا نقل شو ما یتلفظ به تا او ما یتکلم به تا، او بیا د نحاتو په اصطلاح کې ما وضعلی معنا المفردین دپاره استعمالیږي. نو کلمې نه کلام مراد ممکن نه شو ما ته یو کلام داسې کلام چې داخل کم فیها په دې خپله کلمه او کلام کې یو شی د چې نقصان د پیغمبر ته معلومیږي سوا د دې پوټینې خبرې نه. دا یوه خبره کې ما یو شی وردن نه کړ، هغه څه دي شابسی ادا چې صلح مو کړې ده پته نه لګي چې دوکه به پکې کوي که به نه. خو دا خو عیب خو نه دی، دا خو احتمال دی، دا خو د مستقبل شک دی، د مستقبل وهم دی، واقع نه دی، متحقق نه ده دا خبره چې واقع ده د حضور پاک نه. د ده د مستقبل خبره ده یوه، او دویم څه شی دی؟ د ده وهم دی او شک دی. نو بیا ووایا ولم تمکنني، ممکن نه شو ماته کلمه یو کلام چې د داخل کم په دې کلام کې یو شی سوا د دې کلام نه. دا کلام راته ممکن شو چې دا نحن فی مدتین میوی، او دې کې مې یو اشاره ورکړه د مستقبل، او یا لم تمکنني ویل شي مکن یمکنو وقتی امکن یمکنو امکانا ممکن، او دا مکن یمکنو تمکینا قدرت ورکولو ته ویل کېږي. یو شی له قدرت ورکول، یو شی قادرول، یو شی له طاقت ورکول، یو شی له زی ورکول. مکان اصل ماده مکان د وجود ته ویل کېږي. مکن یمکنو تمکینا مکنتو زیدا، زید لمې ټکانه ورکړه، مکنتو زیدا زید سره مې احسان وکړ، یو زی مې ورته ورکړه. یمکنو مکن یمکنو تمکینا، نو معنا څه؟ زی مې ورنکړه، داخله مې نکړه، زی مې ورنکړه، زی او زی ورنکړه مال را نی دی که نه. لم تمکنني قدرت نه کمال ر یو کلام هم، قادر نه کمال ر یو کلام. کلمې نه مراد کلام دی چې داخل کم په دې کلام کې یو شی سوا د دغه یو کلام نه، چې دا د صلح متعلق مې وایي چې دوکه به کوي که به نه کوي. نو ما له قدرت را نه کړ یو شی چې داخل کم فيها شیئا، د دې شیئا نه هغه څیز مراد ده چې د پیغمبر نقصان او غدر ته اشارت وي. دواړه معنی وکړه. ولم تمکنني ممکن نشو ماتا کلمتن یو کلام چې د داخل کم فيها په دې کې شی ان نقصان د پیغمبر، نقصان د غدر د پیغمبر، سوا د دې کلام نه چې و نحن فی مدت میوی. یا لم تمکنني قدرت قادر نه کمال را یوې خبرې هم، کما یعنی یو خبرم په ما کې زی نشوا چې ما اوې چې داخل کم فيها په دې کلام کې شی ان یو شی چې هغې کې نقصان د پیغمبر د غدر وي سوا د دې کلام نه. اے مولانا حافظ ابن حجر لیکلی دی چې دلته کې د یو ټکی وې، بل روایت کې شته چې سیبا مونږ یو فیصله کړې وه چې د یو بل د حلفاو مدد به هم نه کوو د خپلو حلفاو. نو دې وخت کې زمونږ د خپلو حلفاو مدد کړی دی، د چا؟ د بنو بکر مدد مو کړی دی. پته نشته چې دی به د بنو خزاعه مدد کوي واده خلافی به کوي که به نه کوي. نو هرقل ورته وایي چې ابتدا د غدر خو بیا تاسو کړی ده، چې هر کله تاسو دا فیصله کړې وه چې د یو بل د حلفاو به مونږ یو بل به خپل حلفاو سره مدد نه کوو، نو بیا خو د قدر ابتدا تاسو وکړله، ده خو د قدر ابتدا نه ده کړې. نو خاموش شو بیا کم ځای کې دی. ولم تمکنني قدرت را نه کمال را کلمتن یو کلام، یعنی ما ته قادر نه شو یو کلام چې د داخل کم په دې کې شیئاً یو سیس یغه نقصان د پیغمبر د دوکې ښکاره کوي سوا د دې کلام نه. قال هرقل ورته هل قاتلتموه، جنگ مو سره کړی دی کنه؟ قاتل باب مفاعل ده، یو بل سره. قلتما وی نعم. قال فکیف کان قتالکم ایاه، سرنګي او قتال ستاسو د سره، جنگ مو څنګه وګټره ده وک ستاسو وا. قلتما وی الحرب بیننا و بینه سجال، جګړه زمون او د ده په منځ کې بورقی دی. سجال اسم جنس یا اسم جمع دا؟ راجح دا چې اسم جمع به وګرځو.
اسم جمع غی توی چه پدریو او پا ما فوق اطلاقی یو مفرد من لبزهی نی رد مفرد من لبزهی نشتا سجل او سجل جدا مانا لری اسٹام توی قوالی تا دلو مفرد دی سی مفرد دی دلو ورد مفرد من لبزهی نری سجلن للکتب سجلن او سجلن ستوی لکی گی قوالی تا یو مضبوط کاغذ تا اسٹامپ و تا منگوائیو نو جگڑ زمانگو رد پر منس کی بورقی دی سشی لکا بورقی دی بورقی سمانا بعد خلقوی دا سجال جمع دا سجلن خو خیر اگا کمزوری خبر دا بورقی سمانا بورقا پا کوی پرتی پا سہرا کے کلا یو راضی پی ابو باسی فیدہ پی حاصلی کلا بل راضی پی ابو باسی کلا بتو ابو باسی تب ازے ستا دشمن براشی ابو با پی رو باسی یو مانے دادا نسوائی جگل زمان گورد پر منز کسی جالون بورقی دی یا نالو مننا کلا ممتا نقصان رسائی نیل کئی حصول کئی زمانگ ند پیسو غنیمت کی رانا یو سی مالونا او نیل کئی زمانگ ند رجال سڑی رانا ملکی لکا بدر کی زمان ننیلو کو سیرا او یای را نبوتل او یای ملکل وننالو منہو کلمم ترین نیل کو لکا پا وحود کتی من او یا کسان حاصل کل ملمو کلل نیل دا ضرر دا پار استعمالی لیکن دام دا ابو سفیان اسیغا دا اغا وقت اغا غلط خبر دا نیل ستا ہوئی اغا دا نتپوس کی چی جنگم سنگو گٹا جنگ کی خو تا ملی چی چانوشی دا خو تا بیلات نده دا جنگ بیلات ستا وی میدان پری خودل چی چا میدان اگٹو اگر چی بلا ملی تیوشی دا فتح دا او چی چا میدان پری خود محازو او تختی دا اگر چی یو ملی تی نیشوی دا بیلات دا تا تو دا جنگ اصولو گوره و دا جنگ اصول دا دی چی چا زی پری خود او تختی دا یو ملی تی نیشوی دا ناکامی دا حزیمت تے و شکست تے او کچا میدان او گٹا گر چے بلا مڑی تی وشی دا گٹا دا نو صحابہ خو میدان گٹا لی دے میدان خوی ندے پریخی دا احد نخود دا و تختے دل تا سو دا غزب احد کی راشی انشاءاللہ مسلمانان او گٹا اکڑا کافران اوز غلول نو چے کم تیر اندازو او پیغمبر علیہ السلام کینولیو اگوینا لگا اتحادی غلطی وشوا نو دا غید غلطی دا وجہ مشرکان را جمع شو و مسلمانان وی حملو کنو یا کسان شیدان شو دا غینا پس بیا جنگ شورو شو نو چه جنگ شورو شو نو کافرانی وز غلول او میدان جنگ و خود چکم میدان وغا مسلمان گٹھے لے نو جنگ کی یو زی ہم رسول اللہ مبارک بیلات ندے کرے میدان پیغمبر مبارک ندے پریخ میدان ارز گٹھے لے دے ظاہری مڑی آدائی بورقد ینالو منہو وننالو منہو کلا ممت نیل کو ممت حصول کو دی ممت حصول کی کلا ممت کو قال ماذا یأمرکم سحکم کی تاسوتا قلتو یقول داوی چی عبداللہ وحدہو عبادتو کی دا اللہ پا دی حال کی چی دی وحدہو سچی دی ومانا دا متفردان سر دی عبادتو کی دا اللہ وحدہو بمانا دا متفردن دے پا دی حال کچھ اللہ یو دے ولا تشرکو بی شیئن او شرک مکوی بھی دے اللہ سر شیئن شرکن شیئن مفول مطلق دے شیئن دا پارا موصوب مقدر دے اے شرکن شیئن بمانا دا قلیلن دے ولا تشرکو بی شرکن قلیلن شرک میں کہوے دا دی اللہ سر شرکن شیئن شرکن قلیلن شرک قلیل کم یو دی کپا ذات کیوی کپا صفاتو کیوی کپا فعالو کیوی کشرک جلیوی و کشرک خفیوی تبا نہ کہوے او یا شیئن پا منا دا احدن دی لا تشرکو بیہی احدن لا تشرکو بیہی مفعول بیہی شبیا شرک بنا کہوے وَتْرُكُو پرِدَي مَا يَقُولُ آبَاؤُكُمْ چِسْتَا سُپْلَارَا نِوَي اَغَدِن پرِدَي آبَانَ اَبْ خُيَو دَي آبَانَ مُرَاد پلارونَ اُنِکَان طول مُرَاد دی آبَاؤ وَاجْدَاد وَيَأْمُرُنَا بِسْوَلَاتِ مُقْتَحُ کَمْ قَيْ پَمَانْزَ وَسِدْقِ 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 وَعَفَا او پا حقیقت کی دا حرق الغسکی ہما چی سیب منتوی توحید یو خدیو منے دا منخو خدایان شتلا توعونا و منزاد
نو دې کې ختم را لتا سو خو عيسى عليه السلام ته الله هوا پتا سو مراد دې ګوره ولا تشركوا به شيئا شرك ما كوي الا سرا الك ولي شرك نہ کو شرك بکاو مون غره دې بوتان عبادت ته وسه پاره کو ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا چې خدای ته مون نزدیک دي وي دا ما کوي نو تاسو چې د عیسی علیه السلام عبادت کې څه پاره کوي تاسو واجد ابن الله دې خدای ته باندې نزدیک نو پتا سو مراد دې په مونږ مراد دې هغه خو په شرک فت د په شرک باندې باغوي خو فخر کاو په شرک به څه کاو خو یو خبره ز تاسو ته غوړې وکم د مکی مشرکان د شرک فی ذات نو قائل دا ټول د شرک فی صفات قائل که زه درته ویم چې په دنیا کې هیڅوک هم د شرک فی ذات قائل نه دي دا د شرک فی صفات قائل دي ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض يقولن الله لئن سألتهم که تاسو سوال وکړو چې من نزل من السماء ماء سوی يقولن الله یا الله یادی په ذات کې دویم الله یو ګڼي شرک نه ګڼي ورته او کدا د اسنام و عبادت کی صدا پاره کئی دا الله دوی تخپل کارونه تقسیم کړی دی دا الله نائبین دی په دنیا کې دا باران دتا والا دی دا مرض صحت دتا والا دی دا بچو والا ډیوټي دتا والا دا دا مال سوال بدی بل نه کو دتا والا دی او چې دلته دوی مونږ عبادت کو نو دا قیامت پر ورځ به دا مونږ له سپارش کئی نو ته دا خو بوتان دی په خپل لاسونو تراشلې دی دا خو سترګې نشي رپولې لاسونه دا سم نه ده دا بوتان دوی د چا ډیزاینونه جوړ کړی دا بوتان دا د چا سمپلې وې د چا ډیزاینونه د چاو د پیغمبرانو د بچو او یا د هغې خلکو چې په دنیا کې نیکان او صالحان تیر شوي وو دا هغوی نو هغې دا سوچو چې مونږ د دې بوت عبادت کوو د دې بوت عبادت کوو دا چې د چا ډیزاین دی هغه زمونږ نه خبرېږي اغه زمون راهبان تیر شوی دی اغه نیکان ا د پیغمبرانو بچی اغه انبیا تیر شوی دی نو چې دی عبادت کو ارانه خبریږي نو غیبه مونږ له قیامت پر سپارش کی دا کانی نه ما نعبدهم شابسه الا ليقربونا الى الله زلفا دا ټول شرک فی صفات کیو دا غرنگی سایا نو وی عیسی علیہ السلام به زمون سفارش کی د خدای زویری عیاذن بالله نو مونږ دا غی عبادت کو چې هغه خوشاله شي دا رنگی دی وی مونږ د دې بوتان عبادت کوو چې دا د چا ډانچی دی چې هغه خوشاله شي نو مونږ د عیسی علیه السلام عبادت کوو چې هغه خوشاله شي نو قیامت پر ورځ به سفارش کې نو پلار به د دوی سنگ سفارش نه منی اعاذن بالله نو دې کې ټول شریکو نو دې گویا کې هره قلته وي چې ګورې یوازې په مونږ رد نه لري په چا رد دی په تاسو مرد دی اعبد الله وحده عبادت کوې دا الله وحده حال کونه متفردا ولې د یو خدای وکو دا خو د خدای نیازبین دی د دې به کو د دوی کو چې مونږ له سفارشو کې دا خو خدای خپل نائبین مقرر کړي په دنیا کې دنیا کارونه کوي لکه عیسی علیه السلام ولا تشرکو به شیئا شرک ما کوي ولی به نه کو مونږ چې شرک کو چا عبادت کو شابسه د الله د نائبینو کو عیاذن بالله او مونږ له قیامت پر سفارش کې لکه څنګه تاسو کوي زاو وترکو ما یقولوا اباؤکم اے د پلار نیکه دین را باندې پری دی ولې زمون پلار نیکه په غلطه اوس ولې زمون پلار نیکه دوزخیان اوس ظاهر کې د پیغمبر تعلیم د خودی خیرت کوي و یامرنا بالصلاه والصدق والعفاء من ته حکم کوي په مانځ دا خو مونږ مخ کې نه کو څه فائدہ را مونږ مونږ نه مخ کې نه کو او په صدق کې صدق د معاشره اهم رکن دی مونږه دا مخ کې نه کو او عفا پاک دا منی دا خو صدق پیغمبر خبر نه را دا خو هر قوم پاک دا منی او صله رحیمی دا اسلام تر تعلق نه لري دا خو هر څوک صله رحیمی لري کا زبون دا چینیان روسیان دي د زمانه کې هغه هم صله رحیمی کوي یعنی دا څه خبرې کوي چې به ضرورت دی او به فائدې دي یا امر کته وای چې دا خو صفت کوي صفت نه دی یا امرونا بالصلاه مسخ مخ کې نه مون کو تاسو هم کوي خدا بوتان او سید کوئی سید خو په معاشره کې څه شه دی وایا د دین سره اسلام سره تعلق نه ته هر دین والا که مذهب اشتاو کنه اشتیاب وای او اپ پاک دا منی زنا خو خوشې نه دی دا خو مون ټول او سله رحیمی خو هر سړی منی فقال للترجمان نو هر قل ترجمان ته وې قل له اوایا ورتا سألتک ما سان سوالو کده نسب ده فذکرت انه فیکم ذو نسب تنوین ده تعظیم ده یعنی خاوند نسب عظیم ده دا می ولی دا تپوسو که دا زکا چه هر پیغمبر خدای پا مضبوط نسب کرا لیگی
نو کتاوی چې نسب کمزوری دی نو بیا بماوی چې پیغمبر نه دی، ځکه پیغمبر په کمزوری نسب کې نه راضی، بچا کې راضی وایا وایا کنه اعلی نسب. یسوک په پیغمبر دا سوالونه کی ګوره کمزور نه سب خلق پیغور ورته کوي، نو چې پیغمبر تر پیغور می قچ اعلی ما ویلو چې پیغمبر په ظاهری باطنی هر قسم عیوب نه الله محفوظ سید. یو پیغمبر په بیکار نسب کې نه دی راغلی، مضبوط نسب قوی نسب کې هر پیغمبر خدای پیدا کړی. یسوک عار وته نه کی دا نسب کمزور والے په عرف کې عار دی، دا خدای پنیز درې، ځکه دا خدای پنیز خو کلکم بنو آدم و آدم من تراب، دا خدای پنیز خلا فضل لعربی علی جمیع عجمی ولا لأس ابیض علی اسود الا بالتقوا. خو پا عرف کے بعد نسب خلق سگنی وایا پیغو، ذکر خو پا نکاح کی کفاعت کے نسب داخل لے ربش انشاءاللہ. وطرقوی دو سشے دے فذکرت انہو پی بلوگ نسب تنوین دے پارا تعظیم دے، وکذالک الرسول دا غرنگ پیغمبر تبعثو مبعوث کی گی پا اعلا نسب، نسب دا قوم نمرت اعلاوی دا قوم نسب سی لکوایا، یو دی که دا بار نیو سلی را غیر دی قوم نری دا بیکار نسب دی، یو دا دی قوم خپل نسب دی، نو دا قوم خپل نسب سوی لکا اغا اعلاوی دا یو شو پت دا دی یو سیز نمالوم دا شوا که دا نبوت سپت پا که دا یو خوشتا که اعلا نسب کی پیدا دی دا هرقل سنا معلوم کړه، سو کوئی کتب سابقه ونه دا صفات معلوم کړی دي، نه نه د خپل عقل او سوچ نه معلوم کړی دي. وسالت کما دنا سوالك هل قال احد منكم هذا القول چې د نبوت قول دی فذكرت الله، نو مالک سوي قلت في نفسي، قلت في نفسي ما وی د دنا مخ کې بل چا د نبوت دا وکړی دا، نو دته هغه خوخه شوی دا پیغمبر نه دی خدای غه اتباع کوي، زمانہ مخ کے بل کرے وا ڈیر مرگری پیدا شوی نو دما بم ڈیر مرگری پیدا شی، زمانہ مخ کے بل کرے وا خدا اگے خلق کو بچاؤ نو زبم بچا ش. فذکرت اللہ قلت فی نفسی ما پڑھ کے وی لو کان احد قال هذا القول قبله یو قصد دا قول کرے وی مخ کے ردنا د پے قوم کے نزدے لقلت ما وی هو رجل هو ضمیر مقدر کوا هو دا پیغمبر مبارک یو سڑے دے یأتسی بقول قیل قبله چی دے اتباع کی پاگا قول چی دا نمخ کے ویلے شوی دا بل چا کڑے وا وطا خوا خشوی دا نو زکا کئی او کتوی چی ابراہیم علیہ السلام اسماعیل خوبا کی دیر او خو دیر مخ کی دی دین از دی زمانہ کی وس دا دویم سیپت شو دا نبوت دریم وسألتک هل کان من آبائیه من ملکن د د پپلارانو کې بادشاہ تیر شوی دی کنا آبا اجداد مراد دی یا من موصوله دی مالکه چې بادشاہی یې کړی فذکرت الله فقلت ما سوی مالک داوی چې کپنی کونو پلارانو کې بادشاہ تیر شوی د پیغمبرې داوی دی لو کچې هغه بادشاہی حاصل کړي اسې خو نه رسېږي کې خدا پیغمبر خو خلق اتباع کوي کنا د د به خلق اتباع کینو بادشاہ بشي کم دے دے فذکرت اللہ فقلت ما فی قلت فی نفسی فلو کان من آبائیہ من ملک کدہ پلارانو نے سوک بادشاہ تیر شوی نو قلت فی نفسی رجل اے ہوا رجل یطلب ملک ابیہ دخپل پلار نہ مراد نکما غشتے شدا غ بادشاہ طلب کینو دے ولی اولار جوڑا کلا وسالتک هل کنتم تتهمونه بالکذب آیا تاسو تهمت لو بد درو قبل ان یقول ما قال فذکرت اللہ فقد اعرف وعرف يعرف معرفتا یعرفون قرآن کے دے دا پیغم پدی سیس پویم چی انہو شان دا دے ندے دا انہو دا رجل ندے چی پریدی دروغ پا خلکو پا خلکو کی پا معاشرہ کی دروغ نوی او دروغ دے پا اللہ ہوئی خلکو تا خود دروغ نوی نو پا اللہ بسنگ دروغ ہوئی چی دے پیغمبر ندے وی دا خود پیغمبر را لے گرے او وحی قرآن دا خپل الفاظ دے وی دا دا اللہ دے فقد اعرف ذما دا علم دي انه دا پیغمبر لم يكن ندي ليذر الكذب على الناس اي مع الناس چې خلق سره په معاشره کې دروغ نه وي اغه لم يكن واپس کا او دروغ دی وی په الله یعنی نه وي وسالتك اشرف الناس ذک په الله دروغ دی جرم دی په بنده په نسبت وسالتك اشرف الناس اتبعوهم ضعفاءهم فذكرت ان ضعفاءهم اتبعوه وهم اتباع الرسل دا پیغمبرانو اتباعهم دا غریبانانی ولی غریبانانی وایا زکا چه مالدار دا بل دا اتبانا انکار کئی اخپل شرم گنی مالدار دا بل دا اتبانا سگنی شرم گنی نو دی وجنا لنبی متبعین سوک دی شبا ضعفا مالدار بل پسی نزی غریبانان بل پسی زی
نمبر ایک. نمبر دو سری مالداران پا خپلو تجارتونو مالونو کی متوجی وی، غریبانان اللہ تا متوجی وی. او نور اغا پرون بی ابو بکر و دا عمر اغا سوال کرده ده.